ډیر خسته پړونی لکه دې ګګ ډیماند ډیر زیات دګه ډیر زیات خو دا 25 ریټ دا مونږ ګاګ ته خره نه 1800 پر ورکو ستون سر خرج میچ کیه ته ګور ګلدار سول په لاغې لپټی دا ګلدار ستون سر میچ کیدی کی بیا مونږ دنیا کلر او دنیا ډیزاین شته ته ګور دا خو 900 روپے دی شه بوندا پیور د کلر کیګم کنه السلام علیکم زیم رئیس خان او تاسو ګورې رئیس خان ولاګز نن زه بیا راغلی ما شیرین کوټو کلات مارکیټ ته زما شاته به تاسو تخکاری نظیر شالز په دې ولاګ کې به زه تاسو ته مختلف قسم پړونی دینه علاوه دوپټی او د هغې ریټس نو تر اخره پورې دې ولاګ سره اوسه او زما چینل سبسکرایب کې لایک کې او ډېر ډېرې شیئر کې او بل آیکن دباول مې روې او کم خلک چې ما د فیسبوک په پاڼه باندې ګوري ای هم ما فالو کې نو راځي تاسو ما سره اوسه دوست محمد ولاړ دې د دکان اونر دې موږ د دینه د دې متعلق معلومات اخلو السلام علیکم وعلیکم السلام موږ دې کتون کو ته او خی چې تاسو سره کم کم پړونی دي وساري چې کمی کمی دوپټی دي د نن سیزن مطابق او د هغې ریټونو ولا او خی نو پلیز کدی سر نه موږ شروع واچو موږ زه خدا پیور لون پټی دي پړونی دي کنه دی باندې د ټول د لاسو کار شوه دا دا سایز او دا پیور کپړی دا سه ته ګورم دا شي زی په دې باندې لاسو کار شوی کنه تقریباً ګرو ډیزاین هم بیا دا دنیا پیکټ کې پرتی دي هر قسم ډیزاین شته کنه موږ سره دا دې دا موږ سره بیا تار کې شي کې دا بیا لګران دې اوس یو ګره دې کې یو گرین کلر دی په کې دا گولډن کلر دی صحیح دې دې سو تا خو تقریبا 5 ریټ د 5000 دا اخیره نه 4.5 پر ورکو غاټ مختلف ریټ دا مختلف ریټ ټول یو پرایز نه کنه او دین علاوه بیا موږ سره رو ډیزاین هم دی کې مختلف شته کنه چې دا ډیر خسته شي د یونیک ډیر زیات چلیږي زمونږ اصل کې دا ټول کار دی کنه پرچون زمونږ دونه کار نه زمونږ سره زیات تر ټول کار سره دی او سیل باندې دی کنه زمونږ رد غاب مارکیټ نه ډیر مناسب اوس دا غره دام پکې دی په نن تار کې تار کې شي دا ټول د لاسو کار په شوی دی او دین بیا دې دام په هغه په پند سپور دی دې کې سی دا سی دا تر کې والا سی دا دا ګرانه بکې تقریبا ټول سیم پرایز دی پین دی سریوٹی بس 25 پوری لاسٹ ورکو کاکتا کنا او دیکھ بیادی سپین پڑونی منگ سرشتا داز دی تو گورا دیکھیں بیا منگ سر مختلف آغشتا دیکھیں دا مختلف بلائز دی دا چکن والا دی بلیک کے دا چکن چکن لون پڑونی دی تو گورا دا سے دا چکن والا دا 25 ریٹ دا چی یو خبری دا با 18 پوری رتا ملاوی گی 1800 دا چکن والا دی او دی دا سیم پرائز دی دا 1800 پوری دی فیم پرائز دی او دیګ بیا موږ سره سویس کې شته غار ځان یا غاټ 1600 ریټي هغه 1600 ریټي هغه 1200 پر لاسټ ورکو کنه دا سویس پړونی دي ته ورداسې د دې سایز کې فرق شته کنه سایز یو نه ګ بیس چینج سایز یو بیس چینج هغه پیور لون دی دا د سویس کې دا پولیسټر کپلا ده دا پولیسټر او دا پیور لون دی بیا دې دې موږ سره چکن پړونی مشته بلیک کې کټ ورک والا ته ورداسې راځي ډیر خسته پړونی لکه دې ګ ډیماند ډیر زیات دګه ډیر زیات خو دا 25 ریټ دا موږ ګاګ تخره نه 1800 پر ورکو شو ډیزاین ورهم موږ سره شته دا ټول ډیزاین ټول مختلف ډیزاین دی پکې دا سې ته ګره دا ډیزاین دی پکې بیا دې نه لو پکې دا بلیک دا ډیزاین دی پکې شو ګره ټول مختلف ډیزاین دی کې او دې نه لو دی لو پټو ډیماند ډیر زیات دی میچینګ ساده سټونو سره خلک میچ کوي ګلدار سټون نه یا دا میچینګ لو پټی دی موږ سره دغه بیا موږ سره دنیا کلر شته کنه دا وره دنیا کلر دی موږ سره دا گرین کلر دی پکې سکای کلر دی پکې ته وره دا سه دغه موږ سره بیا کلر شته کنه او دینو بیا دا سه دا سپری لو پټی مشته موږ سره ټانګ دی والا دا یو پرایس دی 650 روپے 650 روپے دوپټه دا دغه بیا دام لګیدلی دی دا دیکھیں بیا کلر شتے منگ سر کنا او پکی دا یلو کا مسٹرڈ کلر دے دا مسٹرڈ کلر دے لوگر دا سے دا دی میچنگ لو پٹی
داسه او دې ټول پرایس کې کوم نه چیز او 600 روپے دې او دې بیا کلر ارزشته کنه دې دې مختلف ارزشته موږ سره او دې نه لو بیا موږ سره جلیل پټی مشته شپون کې مشته دوغره دا موږ سره بیا ګلداری لو پټی دې داسه دم سکون سره خرج میچ کیه دوغره ګلدار سره لو پټی لو پټی دا ګلدار سټون سره میچ کیدی کې بیا موږ سره دنیا کلر او دنیا ډیزاین شته دوغره دا خو نه 900 روپے دی 900 او دا 900 کی دی دوغره دې کې بیا کلر ډیزاین شته موږ سره کندار کا ټوپی سټون سره خلک میچ کی کنه او دل دل پټوم لکه ډیر ځا ډیماند دی او دین لو بیا دا سپینه جاله لو پټی دی دوغره کټور کوله دا جاله لو پټی موږ سره خسته کټور کوله دې کې بیا موږ سره ډیزاین شته کنه او دې کې بیا دې کې بلیک کلر هم شته او غم شته پکې د دې سره ریټ دی دا مات سو پوری دی دوغره دا سه اه دګ دا جلیل پټی کې مختلف څنګه ډیزاینز دي او مختلف ډیزاینز دي پکې بلیک کلر هم پټی کې دی او یو قیمت دی یو شیز دی کنه سیب ڈیزائن چینج اوه ایکټیو دا بلیک ڈیزائن ڈیفرنٹ آ ڈیزائن ڈیفرنٹ تو کرا سے ڈیزائن ڈیفرنٹ راجی تو کرا دا ڈیزائن دے پے آ او دین لو بیامنگ سے شپول پٹیم سے چکن والا ہا دا کرا دا چکن پٹی دے پر نا دا شپون دا پٹا آ دا شپون دا پیور دے کلر کی کیم کنا ہا آ دا 10000 روپے دا 10000 روپے کے آو جی ورا تاسو دغه په دې کې مختلف ډیزاین دي دغه مختلف ډیزاین دي صحیح دا بیا ګلدار شپون په ټیم شته نه سره دا نه سټون سره خلک مې سکي دا شپون ولې دي شپون په ټیم شپون ګلدار دې په ټیم شپون ګلدار په ټیم دغه بیا موږ دا 400 روپے ریټ دی دی لپټو 50 روپے دغه د 400 روپے لپټه کنا صحیح دغه مولې دوه درې ډیزاین ولا خو دغه دا ډیزاین دی په کې دا ډیزاین دا سه دګ بیا موږ سره ټو شټ والا هم ستار قسم لپټی کړي دي تور دل پټی نه دا ټول ډیزاین دی پکې مختلف ټول چې کم نه 400 400 روپے او جی 400 روپے پټا دا بیا ساده دا کرنکل لپټی دی کرنکل دی ساده کرنکل لپټی دی ساده کرنکل دی کرنکل شپون دا سره دا یو کلر دی کی هر قسم کلر ملګي تور دا سه دا کرنکل دوپټا دا یو کلر لپټی دی صحیح ده دې څه قیمت دا 350 روپے 350 روپے دا 350 کې دا ټول کلر لګیدل موږ سره طریقې دا مختلف کلرز دي مختلف کلرز لګیدل دي صحیح انډین کافی راځي دا اوس نه راځي دا شارټ شي دا مخ کې براتلې موږ سره دا فلکاری لوپټي دا سلا سو کار په شوي شپون بیس باندې فلکاری لوپټي فلکاری لوپټي دیبا دیبانس دا کم کار شوی دا ټول د لاسو کار دی کنه ایتو ورداسه د کېر قسمه غا کلرز بیا موږ دوه کلرز دي که سپیو دوه درې کلرز دي وایټ دی پکې براون دی پکې دا شو کلرز پکې پاتې موږ سره کنه دا زی دا بیا لون پټي دی وګورئ دا دې سره دې 1200 روپے یعنی 1200 پورې دا پنس امپورټنس سٹول دی موږ سره چاینا والا دا ډېر خو سٹول دی دی ډیماند هم ډېر زیات دی توګه دا سه لیک دا شپون والا مشته موږ سره دوه مختلف غری موږ سره بیا دې کې مختلف ډیزاینز دی او کلرز دی دام دې پکې داسې دام پکې راځي د دې سره دا 800 پوری دي لاست 600 روپے پر ورکو مونږه لاست 600 پوری دامنګ سلون پټی دي په دې باندې داسې رائټینګ کړی کنه دا به مختلف شعرونه هم لیکلي داسې په سونګ زم لیکلي داس ډیزاین دي کنه دې کې بیا ورو دې کې بیا دا دې داسې منټو والا دي دوغره دې دوپټو باندې لیکل دي رائټینګ شوی دي ته داسې دا رائټینګ والا دي دا مختلف اشعار او کہانی کہانی یس او دغه حسابي صحیح ته وګورم دا سره جی قیمت دې قیمت به ریټ دی اخرنه 800 روپے ګټه ورکو 800 پورې لاست 800 روپے باندې تاسو ډیر مننه الله خوشاله کا په اخر کې ورته خپل د دکان پته او خپل رابطه نمبر ولا هم وایي زمونږه سکه شین کوټو دکان دی نذیر شال د شین کوټو کې سچانم ته پوس کې نذیر شال ډیر مشهور دکان دی زمونږ سره دا کانټیکټ نمبر دی 0332 1784702